ابن حجر عسقلانی رحمت الله علیه په خپل کتاب کې خصائص کبرا کې دا یو روایت لیکلی دی او د دې شب برات د دې 15 شپې فضیلت شیخ الاسلام مفتی تقی عثماني صاحب وایي چې ول صحابه کرامونه سونه لکه ول صحابه کرامونه د دې 15 شپې د دې شب برات هغه فضیلت ثابت دی د ول صحابه کرامونه روایت دی اوس وره حافظ ابن حجر لیکلی دی چې یو ځل حضرت عیسی علیه السلام حضرت عیسی علیه السلام زمونږ د پیغمبر علیه السلام نه 600 کاله مخکې تیر شوي څونه لکه 600 حضرت عیسی علیه السلام د الله پیغمبر تیر شوی دی الله ورله کتاب ورکړو انجیل کتاب ول الله ورکړو حضرت عیسی علیه السلام دا دومره ښکلی حدیث دی حضرت عیسی علیه السلام یو ځل په لار روانو او داسې په ځنګل تیر شو غرونه را شروع شو وی خدایا څومره ښکلي غرونه دې پیدا کړي دي څومره مزیدار غرونه دې پیدا کړي دي یکدم یو غر ته نظر شو په چې د یو غر د پاسه داسې شین پړق کېږي شنه رڼا خورېږي یو شین کاڼی پروت دی حضرت عیسی علیه السلام وی یا الله د دې دو غرونو د پاسه په دې منځ کې دا شین کاڼی پروت دی څومره مزناک دی څومره ښایسته ښکاري حضرت عیسی علیه السلام وی ورځمه خدایه چې ستا دا قدرت ووینم چې راغې د بره غر سر ته راوختو چې وی کتل د دې غر د څوکې د پاسه داسې یو غار دی غار دی حضرت عیسی علیه السلام وی خدایا د غر د څوکې د پاسه ګټ دی په دې ګټ کې غار دی غار پیژنې سوری چې پکې خدایا دا څه عجیبه نظام دی چې په غر د څوکې د پاسه ګټ دی کې غار دی او تک شین رنګ کې دی خدایا دا ستا ښکلي قدرتونو نظار شم وی الله پاک ورته فرشته راولېږله چې دې غار ته وردننه شه ته خو وایې چې دا عجیبه قدرت دی اوس درته بله یو عجیبه خیمه دی غار ته وردننه شه وی حضرت عیسی علیه السلام غار ته وردننه شو چې وی کتل یو ځوان پکې ولاړ دی ورسره د اوبو یو چینه خوا کې بهیږي د الله په قدرت یو چینه روانه ده ځوان په عبادت ولاړ دی خوا کې ورسره جنتي خوراک پروت دی او عبادت کوي حضرت عیسی علیه السلام وی رب کریمه ستا د عظیم قدرتونو نظار شم ستا د ښکلي قدرتونو نظار شم چې د غار د څوکې د پاسه یو غار دی سوری دی د دې کې دننه ځوان دی عبادت ته ولاړ دی ورسره خوا کې د اوبو چینه ورسره خوا کې خوراک میوجات پراته دي چې کله هغه ځوان د عبادت نه فارغه شو عیسی علیه السلام ته تپوس کوي ځوانه څوک او د څومره وخت نه عبادت کې دی ورته وی زه د بني اسرائیلو د بني اسرائیلو د زمانې نه یم دلته په دې غار کې 1500 کاله مې وشو چې په دې غار کې د الله عبادت کوم څومره لګه 1500 کاله 500 سال مې وشو چې په دې غار کې د الله عبادت کوم دا خصائص کبرا کی دا روایت تی دا حدیث تی حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ دا نقل کرے دے 500 سال میں وشو چی دا اللہ عبادت کوما حضرت عیسی علیہ السلام وی یا اللہ تسی بختور او دسی بزرگ او ستا پانیز دم رخو چی پا غار کی دنن دے و تا دوبو انتظام هم کرے دے دا میوی دا خوراک انتظام دے ورطا کرے دے او 1500 کال وشلو چی ستا عبادت کئی او بیریائی کئی چا تخکاریم نه باری سوکینیم نه منگو تاسو چې 2 رکعاته وکړو نو 20 ورځې بیا خلکو کوزباتو 2 رکعاته مې کړي دي یو قرآن مې ختم وکړو 100 پیرې مې درود ویلي لګیا که نه لګیا حقا عبادت هغه عمل ځان له تباه و برباد کړو واوره حضرت عیسی علیه السلام ته تپوس کوي څومره وخت نه 1500 کاله حضرت عیسی علیه السلام وایي خدایه دا خو ډېر بزرګ دی خدایا د په مخ د ځمکه باندې خو ردنه بل څوک پاک نشته الله پاک عیسی علیه السلام ته فرشته راولېږله دا څه کې عیسی علیه السلام ته پیغمبر د دنه زیات د دنه څه دی بهتر یو کس شته دی یو امت شته دی چې د دنه به زیات بهتر وي عیسی علیه السلام خدای دغه 1500 کال عبادت کړی دی چې د دنه به هم زیات بهتر وي
وی الله پاک ورته ویل حضرت عیسی علیه السلام ته چې په آخره زمانه کې به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به راځي او د هغه امتیان چې دي د هغه امتیان چې کله د شعبان په 15مه شپه باندې الله وی ما ته سجده ولګوي ول د ده د دې 1500 کال عبادت نه زیات ما ته غوره دی. هلکه دا شپه را روانه ده، دا 2-3 شپې پکې دي، دا بېګالم عبادت وکوي، سبا شپې له مو کې بلې شپې له مو کې. په خبره باندې پېښ وي چې الله پاک وایي چې د یو بني اسرائیلي 1500 کاله عبادت او د محمد رسول الله په برکت سره زمونږ د ګناهګارو یوه سجده په دې شب برات په دې شپه باندې الله ته ډېره خوښه ده. د 1500 کاله د عبادت د بني اسرائیلي د عبادت نه زیات الله ته خوښه ده. هلکه د بخښنې لوی موقع ده که نه ده؟ ده که نه ده؟ لکه د بخښنې یو لوی موقع ده، د مغفرت یو لوی موقع ده الله درکړې ده، د ګناهونو د معاف کېدو یو لویه موقع ده. ګورې په خبره باندې پېښ شوې لکه اخري بس یو روایت ویمه ما مریم خوږېږو زکام مې دی خو ویمې سهار مې ورته ځان ستړی کړی مل نن به دې مقتدیانو ته دا فضایل بیانو چې دا ځانونه به دې خدای باندې وبخو عبادتونه وکړو. واوره حضرت عیسی علیه السلام خو مې ته دغه وویل یو ځلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې 15 شعبان د دې شب برات په دې شپه باندې حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وی پیغمبر علیه السلام د ماسخوتن نه داسې ناوخته ټیم کې چې مې سترګې غړې شوې حضرت عایشه وی حضور پاک په خپله بستره کې موجود نه و. ما سره غم شو دا حدیث مې تاسو ته یو څو جمعې مخکې بیا میلو خو دې سره متعلق دی. ویل حضور پاک په خپله بستره کې موجود نه و. زه لاړم پیغمبر علیه السلام په تالاش پسې چې ماسخوتن ناوخته ټیم دی پیغمبر علیه السلام نشته هسې نه کفار ورته تکلیف ونه رسوي. وی زه د حضور پاک په تالاش کې راووتمه حضرت علی کره لاړمه وی هلته هم نو پیغمبر علیه السلام وی هغې را سري شو وی را روان شو وی چې هم کتل حضور پاک صلی الله علیه وسلم په جنت البقیع کې موجود دی. وی حضور پاک په سجده کې پروت دی او الله پاک ته جاړي او دا وی دا چې خدایا کته ورله عذاب ورکی نو ستا بندگان دي ان تعذبهم فانهم عباد. خدایا کته ورله عذاب ورکی ستا بندگان دي نو خدایا کته مغفرت نصیب کی خدای ستا بندگان دي تا نه څوک تپوس کول والا نشته خو خدای کته په عذاب رونیسي ستا بندگان دي تا نه څوک تپوس کول والا نشته نو خدای ته زما د امت بخښنه وکړه. ووره چې کله پیغمبر علیه السلام د عبادت نه فارغه شلو هلکه مال لږ جواب راکړې چې لږ ویښ شې تاسو زما په دې خبره پوهېږې پوهېږې پې لږه لږ سم تیز وې او جي پوهېږو پې وې او پوهېږو پې مړه اوس غوږ شه لکه حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې عبادت نه فارغه شلو حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیہ السلام ته وی چې د الله محبوب پیغمبره تاسو ولې دومره جاړئ تاسو ولې دومره الله ته منت زاری کوئ تاسو ولې دومره ځان په تکلیف کوئ تاسو خو د الله آخري پیغمبر یې تاسو خو د الله تعالی محبوب پیغمبر یې دا ولې دومره جاړئ. حضور پاک ویل زه په خپله بستره کې ومه حضرت جبریل علیه السلام را پسې راغی چې پاسه دا نن شپه دا د شب برات شپه ده دا نن شپه د 15 شعبان شپه ده پاسه د خپل امت دپاره څه دی د بخښنې سوال وکړه. پیغمبر علیه السلام وی چې زه رالمه وی الله تعالی ته مې وجړل الله ته مې منت زاري وکړله چې خدای زما امتیان وبخه خدای زما د امتیانو مغفرت نصیب کا. وی الله تعالی زما د امت څومره خلک وبخل ووره څومره وبخل ویل د بني کلب د بني کابو چې کوم څومره قبیله ده دا په عربو کې یو قبیله وه او د دې قبیلې سره به ګډې چیلې ډېرې وي چې د دې څومره ګډې چیلې دي اوس تاسو حساب کوئ د یوې ګډې چیلې په ملا باندې څومره ویښته وي لا تعداده بې شماره ویښته وي. حضور پاک وی په دې شپه باندې الله تعالی د بني کلبو چې څومره ګډې چیلې دي د هغې د ویښتو نه زیات چې څومره تعداد دی الله تعالی دومره انسانان ووخل په دې شپه باندې. هلکه د شب برات دا شپه را روانه ده دا شپې در نه ضایع نشي دا شپې در نه خطا نشي
دا شپې در نسل لکه ضایع نشي. دا یو څو شپې دي، دا رمضان المبارک ته دا یو څو شپې دي، په دې کې د الله سره تعلق جوړ کې. الله تعالی ته څه دی لکه بخښنې نه، الله تعالی ته د بخښنې سوالونه وکړي. اخیری روایت وره مفهوم د حدیث داسې دی، کله چې 15 شعبان دا شپه شي را روانه دی 2 ورځې پس ته، یا به سبا شپېله یا بلې شپېله، په دې شپه عبادت وکړي. پیغمبر علیه السلام حدیث دی وره مفهوم مبارک داسې د حدیث. حضور پاک وی چې کله 15 شعبان شپه شي د شب بارات شپه شي، پیغمبر علیه السلام وی الله تعالی د ړومبي اسمان ته راکوشي ما یلیق بشانه، د الله سره چې څنګه لایق موږ ته پته نه لګي چې الله څنګه ړومبي اسمان ته راکوزیږي، او الله د ړومبي اسمان ته راکوشي او د شب بارات په دې شپه باندې الله تعالی یو څو اوازه کوي د ټول مخلوق ته، د ټول انسانانو ته، د ټول مسلمانانو ته، د ټول ګناهګارو ته، د ټول غریبانو ته، د ټول ضرورتمندو ته الله پاک یو څو اوازه کې. دا حدیث کې الفاظ دي. پیغمبر علیه السلام وی چې الله تعالی ړومبي اسمان ته راکوشي یو دا اواز کوي. داسې څوک شته چې ځان یې په ګناه لړلی وي او الله وی ما ته ووایي چې خدایه ما معاف کو، زه یې معاف کم. خبره پیښ وي. الله وی داسې څوک شته چې دا خپل بدن په ګناه لړلی وي، دا خپل سترګې په ګناه لړلی وي، دا خپل لاسونه په ګناه ککړ کړي وي، او الله وی دې ما ته ووایي چې ما معاف که خدایه زه به یې معاف کم. داسې څوک شته نو چې څوک په دغه شپه پاسېدلی وي دی به خامخا وایي چې خدایه ما معاف که، خامخا به وایي که به نه وایي. لکه دویم اواز څه کېږي؟ حضور پاک وی الله تعالی وی چې داسې څوک شته چې په دې 15 شعبان یعنی د شب بارات په دې شپه باندې حضور پاک وی چې الله وی داسې بندګان څوک شته چې بچي یې نه وي او زه ورله بچي ورکمه. دا وره دریم اواز دا کېږي الله وی داسې څوک شته چې د رزق تنګسۍ وي، غریبي وي، فقیري وي، محتاجي وي، قرضداري وي، الله وی داسې څوک شته چې ما نه سوال وکړي او زه یې دا سوال قبول کړمه. په خبره باندې پېښ وي. نو دا د شب بارات دا 15 شپه دا درنه خطا نشي. او که څوک پکې روژه نیوي شي سبا بله ورځ بلکل روژه هم پکې ونیسئ. حضور پاک به د شعبان په دې میاشت کې ډېر روژې نیولې، نو د دې شپې هغه عبادت درنه ګناه لکه څه دی خطا نشي. ښه موږ ټول ګناهګار یو، ټول خطاکار یو، د سر نه واله تر د خپو پورې ټول ګناهګار یو. الله ته محتاج یو، د الله نه دا امید لرو چې خدای ته به مو معاف کړي، خدای ته به مسله لکه معاف کې. دا الله د در نه ما سوا زمونږ بل در نشته. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه اجمعین. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء المرسلین وعلى آله الطیبین وعلى آله وصحبه اجمعین. رب کریم یا الله ما چې سویل که زما نه څه کمی شي ما معاف کړي، دا ټول ملګري معاف کړي. رب کریم زموږ د ټولو د مور او پلار ګناهونه معاف کړي. رب کریم ډېرې بختورې شپې ورځې دي، خدایه د شب بارات د شپې عبادتونه موږ ټولو ته نصیب کړي. رب کریم د شب بارات په شپه باندې خدای زموږ د ټولو مغفرت نصیب کړي. رب کریم زموږ د ټولو د مور او پلار ګناهونه معاف کړي، د ټولو امت مسلمه ګناهونه معاف کړي. رب کریم د حاضرین چې کوم ملګري ناست دي د چا څه مشکلات خدای مشکلات ختم کړي، د چا څه پریشانۍ ختم کړي، د چا کورونه کې بیماری ختم کړي، د چا چې یا الله څه کورونه کې مشکلات اپتونه مصیبتونه خدای ټول په خپل فضل سره ختم کړي. رب کریم د امت مسلمه حفاظت وکړي. رب کریم زمونږ د دې ملک پاکستان حفاظت وکړي، زمونږ د دې ملک پاکستان خدای پاک حامی او ناصر شي. یا الله په مخ د ځمکه باندې چې څومره مسلمانان په تکالیفو دي، کاغه د غزه مسلمانان دي، د فلسطین مسلمانان دي، رب کریم خدای ته حامی او ناصر شي. رب کریم د هغه مسلمانانو خدای پاک ته امداد وکړه، کم کفار کم یهود نصارا چې په خدای پاک ظلمونه کوي. رب کریم موږ خو بې وسه یو، تا ته سوال کوو خدای پاکه هغه کفار هغه یهود نصارا په خپل قهر په سپېړه والکه. خدای پاک مسلمانان د دې امتحان د دې ازمایش نه وباسه. خدای پاک یا الله موږ ټول په حال باندې رحم وکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.